ڈاکٹر په موقع د خیبر پختونخوا بیلو بیلو خارونه سیلګری سیل لپاره کوهاټ تاندہ ډیم ترازی خوسخ کال کورونا وائرس لوجه سیلګری سیمه سیلګرو لپاره تړلې شوې دي په فیصله باندې نه یوازې سیلګرو د خفګان اظهار کړي بلکې دلته کاروبار هم ډیر زیات متاثر شوی دی زموږ همکار طاهر رشید دا مهال په کوهاټ تاندہ ډیم کې موجود دی اگر نبا پدی اڑا مزید معلومات اخلو جی طاہر رشید خبر موکے جی ز دا محل کوہاٹ تاندہ ڈیم کی موجود یم کوہاٹ تاندہ ڈیم چے د سیلگری یو زنگڑے زیدے او اختر په موقع هغه وړو کې او کلو اختر د جنوبی زلون او د همدغه رنګ شاو خوا چې کمی زیلې دي کم خرونه دي التنا ځوانان بوډاګان بزرګان په ګڼ شمیر کې دلته راځي اختر منزل لپاره خپل ملګرو سره خو سکال د کرونا وبا خوریدو لویرې دغه ځای چې کم دی سیلګرو لپاره تړل شوی دی چې له وجې کاشرته بهر چې کم سیلګری دي د لری لری خلکو د لری لری علاقو نه راغلي دي هغه لږ په دې فیصله باندې په دې پریکړه باندې د ناخوښۍ څرګندونه کوي خو ولې بل خوا چې کم کاروباري خلک دي هغوی په کاروبار باندې هم ډېر لوی چې کم دی اثر پرېوتی دی دا محل زه کوهاټ تاندہ ډیم یو هوټل دی دې کې موجود یم د مالک کې را سره ولاړ دی نه تپوس کوو چې په تیر کال چې کم اخترو هغه کې او چې دا اوس د کرونا وبا له ویرې دغه هر څه تړل شوي دي په کاروبار څومره اثر پرېوتی دی ملګری نماز څه ده او دا راته ووایه چې کرونا وبا له وجې دغه ځای چې کم دی تړل شوی دی تاسو کاروبار په ټپه ولاړ دی نو څومره زیان شوی دی او څه تاسو مخکې انتظامیه سره خبرې شوي دي چې څه ایس او پیز د لاندې دغه تفریحي ځایونه دې خلاص کړل شي خلک دی بازار کې لګاتار لګیا دي ایس هغه نشته جی مو دا اوپن زه دا مو هم دا ایک یو روزی ذریعہ دا لکونو روپئی مو کر نقصان ہو شو جناب او دی کے چکم مطلب دا ما سره سٹاف دا دا ورکرز دی دی والا ډیر مطلب دا چې مو نقصان شوه دی لکونو روپئی نقصان شوه دی کمران سمدار ته وای چې مطلب څنګه مختلف کاروباری خلک بازارونه چې کم دی هغه خلاص کړی شوی دی باقاعده ایس او پیز ورته ورکړی شوی دی آیا تاسو داسې څه خبرې شوی دی چې مطلب هغه ایس او پیز تاسو هم په کلکه خپل کې خبرې عمل یقیني کوي او بیا تاسو د کاروبار خلاصولو د خواست بالکل سندي تاسو راسي نوټس یې وګورئ ما آخر کې ځای په ځای لیکلی دی چې کم از کم 6 فټ کا فاصله رکھے ماسک کا استعمال یقیني بنائیں بیا هم هغه نشته دی ډیره مننه جی د کامران صاحب خبرې تاسو واورئ دی دا د دې چې کوم هوټل دی د دې منیجر دی دوی وینا ده چې تیر کال بلکې اختر چې کوم دی یو قسم ته سیزنی خو دا ځل کرونا وبا له ویرې چې کوم دا هوټل تړلی شوی د سیلګری ځینې چې کوم دی تړلی شوی دی چې هغه د وجه نه نه یوازې دا چې کوم سیلګری دي هغوی د خفګان څرګندونه کړې بلکې دا چې کوم کاروباري خلک دي دوی هم ډیر زیات زیان کیږي لګیا اس بلیٹن کے وقت شوئے یو وڑی دمی مونگ سر اوسائی